ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے ختم نبوت خدایستا خدایی بوی دین محمدی بوی مرگ و زندگی بوی دین محمدی بوی خدایستا خدایی بوی دین محمدی بوی مرگ و زندگی بوی دین محمدی بوی دغا عقیدہ لري هر څوک چې مسلمان دی نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے ختم نبوت دغا دا اللہ نبی دا زما اوستا نبی دا هم آخری نبی نبارز بیا نبی دغا دا اللہ نبی دا زما اوستا نبی دا هم آخری نبی نبارز بیا نبی دغا دا مکی دا قریش جانن فرمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی بس دا زمون شو پا پیغمبر نازل دا دزر مرهم کتاب دا دسلورم کتاب دا دا کل علم کتاب شو پا پیغمبر نازل دا دزر مرهم کتاب دا دا گل نظر منگل دے جوند او کزان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی بس دا زمون ایمان دے ختم نبوت